Deixa, por duas cordas, deixa. Dorme aqui, Whisper. Corta, basta ele agarrar. Ele passou. Só vai quando montar no Islã um bat misto, tá né? Porque se ele andar de terreno, como se eu gul piu. Alô, salamu alaikum, Lendia. Ele que singa chale sabada multano de Islamabad mejte yo gol gol pe nao. Bas sahi da kana 25 lakh shuza da ma multan de multano gati. Sahi da da. Dunj. Khode mubakha pase pishmani de da pishmani da para tayari ukri. پاسے مسلمانانو پیشمنی دی دا پیشمنی دا پارا تیاری وکی یا بچی مهرانا نو دکانو مرشپا تیر شوا او تا دا گیم او تا موبیل دی پا کنارا که نخود تو دا که گی نزو یا بابا سوکو خوب نازی نسوکو یا بچی دا خوروجه دا دا دی اعلان دا پیشمنیو شو نو نتراوی که نمونزون که نچتا ختم که نزوی دا روجه پا تاسو پا دی گیمون لندوی بابا نو پا خپل پلتیم بانی منزو دست کو کنانو دشپی منزو کم بچی خون آرام خوب پا کارو کندای گورا خور غریب جدن پا کوٹا که پراتا دا ندن ندن نکمره که من خوب کولی طولش با اولا رولا اولا رولا چه خوب نرازی بابا نسوگو بچی نو چه خوب ندر زینو من دخو خوب رازی تا پا دای دای زبوزم بطه تا او خخت مخت با چو منو کرا بابا نبتو مطو تا نشن لیه تعلیم ما دا دی دا پاراو که چیزو بطو تا بزم نو یار تعلیم خود دی دا پارم تا نده کری کنا چی تا بدل تا مطلب دی تیار خوری او نش نت قبلی تا مخی نچ تا کار روزگار که نو زخو تا تا نیم چی تماسر روی بطه تا لارشا خود دوم رو کس ویا چی خیر دی یو بودی دا رو جدا لکچا تا یو جماعت که که نا چا تا ختم ہوگا جماعت تمزو و منزون و دسون هم که بخپل پل ٹیم بانده بابا بس پا قدارا که نا بایا حسنی بچی دی نو خبر و تا نشی کولی پا ایمان چی خبر و تا که بس تیار دکلاشن کوب گولی دا لگی پیلو نیازبینی یا بچی کدا اچه دی پخکلی بچی روڑا چی بس در اسکم چی بٹی تا لارشم آلا لوری بس دی کنه بچی بس دی کنه بند که کنه دا سر خوالی دی خوده بی خوبه چراکلی دا ماشومان و دلوی خوبون ایرام کردی بابا نو سوگو بیا بوی سوگو دا دنیا کارونی خوچی سوکی کئی اوز چیتا نگی نو یو کارونی بابا پشمانیو که بابا پشمانیو که بابا پشمانیو که بابا پشمانیو که بابا پشمانیو بس بل کاری نشتا بس نکا چی دنو دی موبیل سره تانه دی بس پا و رز دی دی او موبیل دی دی پیشمنی تاو گورا دی زبرگی روجی تاو گورا او پای ما داره کم دا پلار خبر خوب دا سره لگیگم او کار روزگار نشتا نسو گو بابا بس پریده چی بای گوتی اونو تاسو بس تاسو نسو خورم خدا والا چه اس کا پیشمنی نسو کم بس پا تو رو کوکا بانه را بانه چه اس که باچه زم باتیت زم ناو آقای سوگو بس خود دیر بی خونده اولاد دینو چه خبر و تاکیه چه سم خبر و تاکیه نو آقای بی خونده نگی دا موبیلی پسو آغشتی دی دا خو قیمتی موبیل زم آقا پا پوستی که گیتونه ولی طاقت نیشتا تا دی دارور پیه نو سو دیری موتی بنده من سو کم مسرا دیگه پیشونه کزه چه پی باشی خوچه پا ما درابودری که کنه او ما تو رو خورو که کی دی کنه پیابا پا خپولا پیشی اوز خونه پیگی زبا زمان پا دی سپی نگیره بزمان پا پتایی که بزمان از دوری کن ولی چه من در بری ندی چه من دو که خواه چه موسیقی
عليكم. وعليكم السلام. يا لك انا في اقول لهم بخير. بخير بخير. سنة جلية. بس شكرا. دير زيادة نا وقتك. ليه اقول خير؟ يلا بس. انا اكبر فخري باور كلمه نه کی دا بلی ولی یار بس دا وسنی بچی دی دچ دی کور کی بچو تا ګور منوزی ډیر زیات خپه کړم یار من راج ګور دا تورج په دغه دا غریبانان ټول دای لګیا دی دا په خوخت ان ختی دی دوی له ګټو دوی له سړاو او چې اولاد ته وین وتا من له سکړي نه نه په ګور نه وړه پریشان را تخ کړی یار کور کې څه چیرې نه خو نه کړی انا ایس په دې کړی سړی بس پېښ منې مې کو نه مې ته یار ته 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 ټیک نه کاری کو دې خوخه کنه تر دا مړه سیټ د وکینو راځه ګپ کوله ګور ته الله دې خیر کړه ته زرا ته السلام علیکم السلام شاین سنگه کی نه څنګه چلیا یار نو غره مې په لم ګرم کړل ښه خیره چل یار ستړي شو یار د مټو یار بس کوي یار سرګړ میرګړ ته لگاولې دي کنه او په ګل ماما دا خو بګیږي خو دا ته وایا چې خپل پر یاد راته خپل ډیر پریشان را تختاري کنه اکبره د ملګری من ناس ټول دا غل دای سوابین راغلي د بچو د پاره ستا کم کلی شاعر دولتپور دولتپور نه دای راغلی والله دا بچو د پاره دا اوس نیمه شپه ده او دا مونږ ټول لګیو د بچو د پاره او بیا بچی مونږ ته سبا سوی یې مونږ لدی څه کړي اصل کې روپۍ ګوله زمونږ د معاشره جوړه داسې ده چې دا اوس نوي کم ماشومان را لوی شي که نه دوی د مور پلار هغه ښېګړې او هغه احسانونه ټول هېر کړي خو مور پلار دې خبره بچی دي خامخا زړه پرې خفه کېږي خامخا هغه خپله منډه ترړه کوي نه اکبره خبره داسې نه ده اوسنی بچی یار موږ دارې ګوره په پټۍ کې خښتې اچو دا اوس به موږ رڼا ته انتظار کوو چې رڼا راوخېږي نو زه موږ به خښتې چې دې نو اچوو دا غریبانان لګیا دي ګوره دا تندورې لمبه کړې دي د نوړۍ دپاره د بچو د سهولت دپاره او بچی سکي نو زما یو زوی دی خدای دې ورته هدایت وکړي غنی اکبر ټوله شپه په موبایل اخته یي اوس یې دونه موبایل پیدا کړی دی پته نه چې دی د چا نه راوړی دی زما دونه دیاړي خو نه ده خو د اته سو روپۍ دیاړي کومه او چې دی نو د سر نه نور تیریږي را تیریږي غنی اکبره او چې دی نو هغه دونه موبایل پیدا کړی نه کار شته نه روزګار شته تعلیم مې پرې وکړو او بس په دغه موبایل کې ټوله شپه اخته یي دی روجې ته وګورو دې حالت ته دې بچو ګورو اصل کې دا تعلیم یافته خلک خو ډېره پوهې خلک دي خو پته نه لري چې ستا دا زوی قمقل دی او که څه وجه ده چې په دونه تعلیم کښې دی پوه نه شو او دوی داسې غلط حرکتونه کوي ګوره غنه اکبره دا بدنصیبي شي نوره څه خبره نه دا زما بدنصیبي ده د خلکو بچي په خدای باور وکړه تکړه دي زما بدنصیبي ده زه ورته وایم ګوره مه کوه دا موبایل پرېږده چېرته مونځ وکړه او دس وکړه ما ته وایي چې بس هر یو کال له خپل خپل وخت نو سار هم راتم پېشماني مانه پېشمنۍ زه خو چې څنګه پېش اواز یې وکړه بس پیالې چې هغه چای مې په ایمان نیمه تیاره پړې هغه لور ته مې بس ورته مې نه کېږي ورو بټ اصل کې ستا خو مونږ سره دلته کوي دې بټۍ کې ډېر وخت شو او مونږ ته پته چې ډېره خواري کوي او خبر همدغه بچو دپاره لګې خبره مور پلار چې په ځان شپه ورځ یو کوي خو سره پر همدغې بچو دپاره د دغې دپاره چې خبره زمونږ دې بچو ته ښه مستقبل مېلو شي خو پته نشته چې ستا د دې بچي څه خبره ده چې دوی په خبره نه پوهېږي او خبره دونه تعلیم سره هم دې دونه قمقل دی غنی اکبره لا دې پکې خیر واچي خو په ایمان ډېر پریشان دی زه ډېر پریشانه کړی یم پېغله لور مې په کور کښې ده او بس وی مې دغه قصو ته دي بس او دا لا څه کوې اوس د یوې خبرې نه خبر چې اوس په کرکټو دا جوارۍ مواری کېږي دا قصې قطاري دا ټول نسل دا کم کشر دغه چې کوم دي ماشومان چې دا کم را لوی شي دوی ټول به دغه جوارو موارو ته دغه شوي دي مستقم یم چې پروردګار علمه ته دغې غلو نه وساتې په دغې غم را ونړېږي نم زما خو دغه کور هم پردی دي زه به بیا څه کوم خو دا جاړم د دې دپاره چېرته غلط قدم اوچت نه کي را ټینګوم یم هم په دې چې زما خو یا راستې کښې نه شته یاره اوس مونږ ستا زمونږ څومره دیاړې دي زمونږ سے دیاڑے تو نہ کوئی دی کنه 100 روپے دیاڑے یار نن سبا پتی دیاڑو اسم نے کی او خبر بل حالت دسی چی گرانی دا او کارونو روزگارو نشتن او چی بل کور نه یو کشی نو کور خرچو چلی او کو د بچو خبره اغا
رهایش پی پورا کی نو سوکو انا خپل چل ناراضی انا اکبر بدل چل دی دا دامون به تو کو دا سهار دی بس کی دو ول دی دامون به رانا بوله کی نو بیا با خخت مخت تو وردن شو خو غیدا بس خو خمه دا سلام تا جد نشتا یا دا موبایل دا کشت سچل کری دریم کشتا بانی شاعت تاو پا دا ایزان دا غلی کری در بک مرور یار دیب دیزل را سر نشتا و را روان دل پا جدر کم پری دا ملا را روان در کم زمک کی پیسی جمع کم زبول کم دینا را پیدا کم رو را لگ گزارو که زستا نسی انکاری خونه ما در بک موس را سرشتا نا تا سر با قیامت پور نکیگی تا تا بزا قیامت پور گورم ارورا چې اوس را سره نشته نو زه تا لسه درکم ځان نه له پیسې جوړېږم نشته را سره بله میاشت کې بدل له درکم ګوره میرا نه دریم کښته باندې شاټ دی په دې هفته کښې ما له پیسو بندوبست وکړه چې نه خبرې نه وي داسې په غضب کښې ګیرم دا که مې لا پلار خبر شو لا بیا به نور غولي کش تا کم زین اول کو کپلار میں خبر شو پز مکبہ میں جندی خف کی الو آشینا دادی سووی اسلام بعد میں شو گٹو په غم باندې واړېدم یو غم لا نه دی ختم بل غم را باندې راغی که پلار ته مې پته ولګېده جمدې به مې خښ کړي څه دنه سا اکسیلې وړې دي هسې نشته بابا هسې ناست دی چې ته به وایې که جازونه چې د بادامو ډوب شوي دي هغه خور دې څه شوه هغه دې ګاونډیانو کره ورغلې راځي هلکه ته خو داسې وارخطۍ او ټول ګډوډې خیر خو دی که نه خیر دی بابا څه نشته خیر دی نو لکانو باندې څه چل شوي دي ټوله شپه موبایل غپه خوبینی کړې ټک ژړ پیړي باور جوړه بابا السلام علیکم وعلیکم السلام کاکا مهران کور دی او مهران کور دی خو بچی ولې ته خو داسې وارخطۍ ولې خیر څه سره خیر نه دی ورشه بابا داسې کار وکړه چې مهران ته راواسکه مهران ته بچی نو ما هم په قصه پوهېږه که نه اخر چل څه شوي دي ته خو ډېر زیات وارخطۍ خو د همکه مرګ مرګ یې کړی دی که څه چل پرېږده بابا د مرګ نه هم زیاته ده ورشه ته مهران ته راواسکه او د هغه په مخ کښې به دې پېږم مهرانه ای مهرانه داسې کار دی چې ستا زوی ما سره په میچ باندې شرط تیخي او شرط او هغه شرط ما وګټو پوره پنځه لکه روپۍ مې دی پې یالکه مهرانه دا خبره دې ټیک کوي
سجو جو کے وای وتا کنا تا پروجکی دی پنجیش لکا روپے بینی پروجکی ستا دون هستی شتا دون هستی دشتا تا خوزا ما جامی ویشتی بیا تا خوزا غرکم زبادا خوالی لانجی کنجی روست کبه زما پورا ده پینزیش تولا گروپو کامو که طول عمر می جواری کرده طول عمر او ما بهله لیده نن می گته لیده او دا پینزیش لکه روپه بله نن ده دیزوی نوصلو گوانا جی سده غریب سده زپا بده که خخته چوم دا کور دا کره دی ما سر خو پینزیش لکه سی چه پینزیش روپه هم را سر نقدی نشتا زبا تال پنزیش لکه روپه دکم زین را پیدا کم کاکا چی جواری که نو پیسه بی و لخا مخا بی آور که او چی کور دی دکره دی که نا نو دا سکارو که چی مال دی پکی اغلور را که چی اغلور را پرید گریوانا گریوان تا دی لاس را واچو کز ما لاس ستا گریوان تا در رسیدو نو مرگ دی زید مرگ پریدم دی نا سوال دا تکون چی دا دیزی نوش لارشا زبا تال خمو کم هر سچی زبا زان خرس کم او خبر دا سی غلط مکوا کاکا زبا نورو قسو میسو نبیگم پورا پینزیش لکا روپے با وصولوم او اس با وصولوم او کدی پیسی وصول نشوی نو ما تاو گو رے واللہ پا بللہ چی لگا لور دی باکی بوزم دا سلام خواه سوا چی در دنی اوی چی در پیسو بندو بستر لکوم نکوم دلا روز دو پس رشخ بل پیسی دیو سا روز دو پس پا کاکاز راشم خوکر روز دو پس تیزا ما دا پورا پنزیش لک روپو انتظام نو کلی نو والله پا بلا چی غطور سر لور دی پاکی بوزم لور دا پا کم امتحان کی دی راگیر کلم خدایا پا کم امتحان کی دی راگیر کلم زو خود دیزوی دسترگو دا لگی دو پاتی نکلم زبا پینزیش لکا روپے دا کم زین روڑم شرمونو دیو شرمولم زبا دی خلقو لس جواب ورکوم ما تا دا دیتا پارلوی کروی چیزا ما بی زدی بکے خلق خو اولاد دخپل سهولت دا پارا گواری زوی دخپل دمی دا پارا گواری نو تا خو ما لظالم املا ما تکلا زو خود دا دنیا دا خنداکلم ستا ستا پس ارمن کی پنزیش لکھ روپے ویس تالکو ماہ تعلیم در کرے ہو نو تجوارے تعلیم میں در کرے ہو تالکو ماہ قلم لاس کے در کرے ہو یا دا خودے ظالم قلم میں لاس کے در کرے ہو تا قلم زمکے تا گزار کر والے تالکو ماہ ہر قسم جامع پیزار ستا ہر یو هریو سیستا ما منلیو ولدی تاسی اکرن
اس پستا پٹس کے مہانا خلق لور بوزی لور بوزی وای خدایا ددا سے اولاد نہ خن اولاد خدی پدا سے اولاد س سپدا سے اولاد آپ کا تو ہو سر میں دیر زیاد ترانا مہرانا دادی سوکرن مہرانا دیر بد دے اکرن خودکشی ہو حرام ہی خپل قبر دیم د ډمبر لرګي کو زه خدای مهر زه په تو خو ما دېر وزنه نوې غټ کړې ما خوې ته به زما مټې شې ته به زما ځان شې زه به د مشم او مهرانه ملا دې رانه ما تکړه میرا نملا درا نما تکڑا دکلی دخندا دکڑا ما اے خلقا اے خلقا دا خودے دا پارخ پلو بچولا موبیلی مور کوے مور کوے خپلو بچولا موبیلی او دغی خلقو تایم چی دا خودے روی تا گورے چی پکیر کٹ باندی جوارے مکوے خیستا خیستا سوانے او خیستا خیستا خاندانو نم دا تورو خورو لان دیکنل مکوے جوارے مکوے دا خورو جد دا دا عبادت میاشتا او تاسو پکی جوارے کوے جوارے کوے